د امریکا د سیایي په خوانی مشر جنرال ډيویډ پټریاس فاکس نیوز ته ویلي کمپ ډيویډ کې لډونالډ ترمپ سره د طالبانو سمبولیکي پلان شوی ناستې سختې اندیښنې راپارولې وي، مګر ښه شوه چې ولسمشر ټرمپ په وروستیو کې سمه پریکړه وکړه. پټریاس دغه راز د سولې د مذاکراتو د لغوه کېدو په باب ویلي چې په دې تړاو پینټاګون دننه ځینې جدي اندیښنې موجودې وي. جنرال پټریاس په ډار سره فاکس نیوز ته په خپله تازه مرکه کې ویلي چې طالبانو په هیڅ صورت په افغانستان کې تاوتریخوالی نه دی راکم کړی. له همدې کبله شدید اندېښنې وي چې طالبان آیا هغه څه چې وایي پلي کولی شي. طالبان څنګه کولی شي هغه القاعدې او اوسني داعش مخه ونیسي چې کله پر افغانستان د طالبانو واکمني وه، نو هلته د امریکا پر ضد د سپتمبر 11 بریدونه پلانېدل. as they had a sanctuary when the Taliban ran the country. پټریاس زیاته کړی طالبانو مخکې له دې چې له ولسمشر ټرمپ سره ملاقات وکړي خپل حسنینیت ونه خود. طالبان حتی له هغه وخته چې موږ د نیک نیت له مخې ورسره مذاکرات کول د ښه نیت لپاره تاوتریخوالی کم نه کړ. دوی د اشرف غنی له منتخب ولسواک حکومت سره مذاکرات نه ډډه کوله. حتی روانو انتخاباتو کې هم طالبانو نه غوښتل چې اشرف غنی حضور ولري. Real questions about whether they would honor the Constitution and all the other elements that have been established over the last 18 or so years. په همدې حال کې د امریکا د پخوانی مرستیال ولسمشر ډيویډ لورا او د امریکا د سعودي د جرګې غړي لیز اشینی وايي ترامپ له طالبانو سره د سولې د هوکړې په لغوه کولو کې ثابت کړه چې نوموړی د اوباما تیروتنې تکرارول نه غواړي. ترامپ هغه ولسمشر دی چې خپله وړتیا وښوده او اجازه یې ورنکړه چې له امریکا څخه څوک استفاده جوي وکړي. اصلا ترامپ د اوباما تجربې نه تکراروي، نه غواړي داسې خلا پرېږدي چې هلته دښمنان د راټولېدلو توان پیدا کړي او موږ شاته راشو. طالبانو تر اوسه له القاعده سره اړیکه نه ده پرې کړې، پر طالبانو هیڅ باور نشي کېدای. دا په داسې حال کې ده چې ټرمپ وړ مورز له طالبانو سره د سولې خبرې وځنډولې، مګر تیر ماښام یې تازه ټویټونو کې د خبرې لغوه شوې اعلان کړې چې له کبله یې طالبانو حیرانتیا ښودلې ده. ترامپ ویلي طالبان د یوې معنا داري هوکړې توان او وړتیا نه لري.